د خیبر پښتونخوا په انتهایی سویلي سیمه ډیره اسماعیل خان کښې بربنډه ګرځول شوې 14 کلنې جنۍ کورنۍ غوښتنه کوي چې دوی ته د انصاف ورکړی شي. د تیر شوي اکتوبر میاشتې په 20 نیټې ډیره اسماعیل خان ښار څخه نږدې 80 کیلومتره لرې وریا جنوب لویدیځ چدوان علاقه کې د ګرمټ کلي څو کسانو یو 14 کلنه جنۍ شریفه بیبي بربنډه کړې وه او تر هغه وروسته په کوڅو کې بربنډه ګرځولې وه. پولیسو ویلي دغه پیښې په مقدمه کې نومول شوي 9 کسانو کې 8 کسان نیولي دي، خو د شریفې مور ډیوه سره په خبرو کې ویلي د پیښې مرکزي تورن کس تر اوسه نه دی نیول شوی او نه هغه پولیس افسر بشارت لري کړی شوی چې د ملزمانو په ځای د دوی په خلاف مقدمه درج کړې وه. هغې وویل کورنۍ غریبه ده او دوی ته داسې هم ویل شوي دي چې د پیښه کې د ککړو کسانو اړیکې د خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت واکمنه ګوند تحریک انصاف سره دي ځکه یې په ضد ګامونه نه پورته کیږي. هغې وویل دوی د ویرې سره مخ دي او د امنیت دپاره هیڅ بندوبست هم نه دی شوی. 18ਵੀਂ ਦੀਵਾਰ ਉਹ ਤਾਂ ਨਾ ਆਜਾ ਸੁਜਾਵਲ को पकड़ेंदे कावले उनते की थी खड़े कावले उन तो ना मेरी बच्ची जम वालिया मौजूद की थी नेस बई मेरी भतरीजी नाल फितरे रास उन्या वालिया काप په ځای مطبوعاتو کې داسې خبرونه خپاره شوي دي چې د چینای سره ناوړه عمل کوونکو تړاو د خیبر پښتونخوا حکومتي واکمنه ګوند تحریک انصاف د ډي خان یو صوبایي وزیر سره دی. په وزیر تور دی چې هغه دغه خلکو ته ملاتړ ورکوي. د چدوان علاقې نه اکرام ګنډپور تحریک انصاف په ټیکټ کامیاب شوی دی او دا وخت د صوبې د کرکلي وزیر دی. خو د تحریک انصاف یو بل وزیر الیامین ګنډپور تیر ورځ د شریفې کور ته ورغلی و او باور یې ورکړی و چې پیښه کې ککړو کسانو په ضد به سخته کاروايي کیږي. الیامین ګنډپور په دې مهال د سیمه ییزو خلکو لخوا د سختو پوښتنو سره هم مخامخ شو. پولیس چارواکي او ځینې ځایي خلک وایي چې دغه پیښه د شخصي لانجې په سر رامنځته شوې او ځینې وایي چې د جنۍ د ورور د بلې جنۍ سره اړیکې وي او بیا د هغې جنۍ کورنۍ په بدل کې د شریفې سره دا عمل کړی دی. پولیس وایي د پیښې مرکزي تورن کس چې سجاول نومیږي لا نه دی نیول شوی. خو بل لور د صوبې د پولیسو ستر مشر انسپکټر جنرال صلاح الدین میسود ډیوه سره په خبرو کې ویلي په دې پیښه کې شخصي یا سیاسي خبرې مناسبې نه دي. هغه وویل د ډیر اسماعیل خان پولیسو چارواکو ته د آزادو پلټنو امر ورکړی او زیاته کړی د شریفې کورنۍ سره به د قانون تر مخه انصاف کیږي. نوموړي زیاته کړه نه خو هغه په دې پیښه کې سیاسي لاسوهنه مني او نه پکې کوم ګنجایش شته. په پښتنو کې دغه شانته کیسونه چرته مخکې نه دي شوي او دا ډېر افسوسناک کیس دی او دا جنایت زموږ د ټولو خور لور ده. خپل ډي آی جي ډي خان ته او ډي پی او ډي خان ته ډېر په کلکه سره ویلي دي چې صرف به انصاف کیږي او قانون لاندې به کیږي. نه زه سیاسي مداخلت منم نه سیاسي مداخلت په خپل تفتیشونو کې زه د دې ګنجایش شته. د تفتیش ذمہوار ډي آی جي ډي خان دی، ډي پی او دی، اس پی انویسټیګیشن دی، 3 سینیئر افسران په دې باندې لګیا دي کار پکې کوي. په دې کې به ان شاء الله انصاف کیږي، هغوی به ان شاء الله انصاف کوي او چې کله تفتیش مکمل شي دا به عدالت ته ځي، عدالت په خپله دا کیس تر رڼا ورځ په شان تاسو ته کلیر کړي. قانونپوه شهاب ایډوکیټ وایي په دې مقدمه کې داسې مادې شاملې دي چې سزا یې تیزندي ده خو د پولیسو لخوا د مقدمې نه وخت درج کېدو ته بیا قاضي د شک په نظر ګوري. هغه تور ولګوي چې د پولیسو لخوا داسې کول د باثره خلکو په مقدمه کې د بری کېدو دپاره کولی شي. دفعات خو صحیح لګېدلې دي خو چې پولیس کوم کاروایي کړې ده 2 ورځو پس اف آی آر شوې ده او سره کوم قسم ګواهانو بیانات یې اخیستې دي. ما خلک ډېر کمزور کاروایي شوې ده او ملزمانو ته فایده ورکړې ده. د ټولنیزو اړیکو په ویبپاڼه د عمل غندل شوی او د خیبر پښتونخوا په حکومت نیوکې کیږي چې د مثالي پولیسو جوړولو ادعا کوي خو د پولیسو په موجودګۍ کې دغه ډول ناوړه عملونه کیږي او بیا خلکو ته انصاف نه ورکړل کیږي. عدنان بیټنای، وایس اف امریکا، ډیوه رادیو او ټي وي، ګرمټ، ډیره اسماعیل خان.